بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ ټاپک دی ډیفیوژن او اسماسیس. ټیک شو. ډیفیوژن څه ته وایي او اسماسیس څه ته وایي؟ دا دواړه د یو بل سره یو شان څنګه دي او د یو بل نه مختلف څنګه دي؟ د دې مثالونه کم دي او د دې مثالونه کم دي. په دې کې سټوډنټس ډیر زیات کنفیوز کیږي. نو نن به ان شاء الله تعالی تاسو په دې باندې بالکل کلیر شي چې ډیفیوژن او اسماسیس څه ته وایي. دا دواړه د یو بل سره څنګه یو شان دي او څنګه د یو بل نه مختلف دي. ټیک شو. Diffusion موږ څه ته وایو؟ movement of molecules یا movement of substances from higher concentration to lower concentration. یعنی مطلب چې کله زموږ سره molecules یا substances د higher concentration region نه، یعنی مطلب په کوم ځای کې چې ډیری د هغه طرف نه low concentration region طرف ته ځي، یعنی مطلب په کوم ځای کې چې کم وي، نو دې عمل ته موږ څه وایو؟ ډیفیوژن ورته وایو. ټیک شو. همدغه شانتي که موږ اسماسیس لرا شو، نو دا هم زموږ سره مومنت اف مالیکولز فرام هایر کنسنټریشن ټو لوور کنسنټریشن. په دې کې هم دغه خبره ده چې مالیکولز په کوم ځای کې ډیر دي، د هغې نه ورو هغه ځایونو ته ځي په کوم ځای کې چې لږ دي. ټیک شو. یعنی مطلب په کوم ځای کې چې کنسنټریشن ډیر دی، د هغه ځای نه هغه ځایونو ته ځي په کوم ځای کې چې کنسنټریشن کم دی. صحیح ده؟ دویمه خبره دا ده چې دا چې کوم مومنت دی زموږ سره په ډیفیوژن کې، نو دا اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ دی. ټیک شو. مطلب د کنسنټریشن ګریډینټ مطابق دی. اوس د دې خبرې نه څه مطلب دی؟ یعنی مطلب زموږ سره چې کوم کنسنټریشن ګریډینټ دی دا څه ته وایي؟ نو ګورئ، کنسنټریشن ګریډینټ یعنی مطلب مقدار. ګورئ دا زموږ سره دلته کنسنټریشن سیوا دی د مالیکولز یا د سبستانسز. کنسنټریشن څه دی؟ سیوا دی. ټیک شو. مطلب مقدار سیوا دی او په دې ځای کې زموږ سره چې کوم دی کنسنټریشن کم دی، یعنی مقدار کم دی. نو دې کې چې کوم دا سلوپ راځي، کومه دا چړۍ راځي، نو دې ته موږ څه وایو؟ کنسنټریشن ګریډینټ ورته وایو. نو اوس ستاسو ذهن څه وایي چې یعنې مطلب دا مالیکولز بدل ته ځي او که دا مالیکولز بدل ته راځي؟ نو ستاسو ذهن به هم دا وایي چې یعنې مطلب دا ډېر مالیکولز چې په کوم ځای کې دي دا به د لږ مالیکولز طرف ته راځي. لکه څنګه چې تاسو په چړۍ باندې یو ټیر پرېږدوئ یا یو بال پې پرېږدوئ، هغه به په خپله ښکته راځي. دغه شانتي مالیکولز د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن طرف ته ځي. صحیح شو. نو دې ته موږ څه وایو؟ اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ. یعنی مطلب دا به په خپله چې کوم دی نو د لوور کنسنټریشن طرف ته راځي، خورېږي به داسې. ټیک شو. همدغه خبره زموږ سره په اسماسیس کې هم ده چې کوم مومنټ اف مالیکولز دي، نو دا به زموږ سره اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ وي. یعنی مطلب زموږ سره چې په کوم ځای کې کنسنټریشن سیوا دی، د هغه علاقې نه به زموږ سره هغه علاقې ته خورېږي په کوم ځای کې چې کنسنټریشن کم دی. ټیک شو. یا مطلب که دې ځای ته مو ګورئ دلته هم کنسنټریشن کم دی، نو دې طرف ته هم چړۍ جوړېږي داسې، نو دې طرف ته هم خورېدی شي. خو مطلب چې کوم ځای کې زموږ سره مالیکولز ډېر دي، د هغه ځای نه به هغه ځایونو ته ځي په کوم ځای کې چې دغه مالیکولز کم دي. ټیک شو. نو دې ته موږ څه وایو؟ اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ. یعنی مطلب دا زموږ ذهن هم مني، کامن خبره ده، نارمل خبره ده چې دا به زموږ سره هغه ځایونو ته ځي په کوم ځای کې چې کم وي. نو دې ته موږ ځکه اکارډینګ ټو کنسنټریشن ګریډینټ مومنټ وایو. ټیک شو. بل زموږ سره د انرژي یعنی ATP is not used. په دې کې به زموږ سره انرژي یا ATP چې کوم دی نو نه استعمالیږي. صحیح ده که نه؟ څنګه چې تاسو ته ما وویل چې تاسو ټیر د غر سر ته وخېژوئ یا د چړۍ سر ته وخېژوئ او پرېږدئ یې او په خپله ښکته راځي. صحیح شو. دغه شان خبره زموږ سره دلته هم ده، یعنی انرژي یا ATP is not used. دلته هم زموږ سره چې کوم دی انرژي یا ATP نه خرج کېږي. بل زموږ سره چې کله زموږ سره دغه شانتي مومنټ وي د مالیکولز چې په هغې کې انرژي نه خرج کېږي، دې ته موږ پیسیو ټرانسپورټ وایو. صحیح ده که نه؟ یعنې مطلب زموږ سره چې کوم دی مالیکولز پیسیو وي، سست، یعنې مطلب په خپله پکې څه کار نه کوي، څه انرژي وغیره پکې نه خرج کېږي، سست وي. صحیح ده؟ نو دې ته موږ څه وایو؟ پیسیو ټرانسپورټ ورته وایو. دغه شانتي په دې کې هم انرژي نه خرج کېږي، نو دا هم زموږ سره پیسیو ټرانسپورټ دی. ټیک شو. دا زموږ سره دا مومنټ د څه لپاره کېږي؟ دا مالیکولز د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن طرف ته د څه لپاره ځي؟ د ایکویلیبریم مینټین ساتلو لپاره، د ایکویلیبریم د جوړېدو لپاره، یعنی مطلب چې بیلنس راشي. ټیک ده که نه؟ دغه شانتي زموږ سره په اسماسیس کې مالیکولز د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ولې ځي؟ فار ایکویلیبریم. دا هم زموږ سره د ایکویلیبریم د برابرولو لپاره. صحیح ده که نه؟ چې یعنی مطلب مالیکولز یو شان دي شي. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره یو شانوالی دی د ډیفیوژن او اسماسیس. صحیح ده که نه؟ نو په دې وجه باندې سټوډنټس اکثر چې کوم دی نو کنفیوز وي. صحیح ده؟ دا دواړه څه دي؟ سیمیلر دي، یو شانتي دي. په دې وجه باندې اسماسیس از ا سپیشل ټایپ اف ډیفیوژن. په دې وجه باندې دا اسماسیس چې کوم دی دا هم د ډیفیوژن یو قسم دی، دا هم یو خاص قسم ډیفیوژن دی. صحیح ده که نه؟ نو زموږ سره پکې مختلف والی لرازو او مثالونه لرازو چې یعنی مطلب دا د یو بل نه بیا مختلف څنګه دي، موږ به پیژنو څنګه. یعنی اوس چې کوم زموږ سره ډیفیوژن دی، نو په دې کې به مومنټ اف اني مالیکول یا مومنټ اف اني سبستانس کېږي. هر مالیکول چې وي، هر یو سبستانس چې وي، خو چې هغه زموږ سره د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي،
په خپل دې ته موږ څه وایو ډیفیوژن ورته وایو. ټیک شو کنه. یعنی مطلب د هر یو سبستانس یا د هر یو مالیکول نه څه مطلب دی. ګورئ که صحیح ده انک په یو ځای کې ډیر دی او په یو ځای کې کم دی، د هغه ډیر ځای نه کم ځای ته په خپله خورېږي، نو دا هم ډیفیوژن دی. شوګر یعنی مطلب چینی، که تاسو چینی چې کم دی نو واخلئ په اوبو کې حل کوئ، هغه په خپله په کم ځای کې چې ډیر وي د هغه ځای نه حل کېږي او هغه لږو لږو ځایونو ته خورېږي، نو دا هم زموږ سره شو. دغه شان که پرفیوم واخلئ یعنی مطلب سپری شو یا عطر وغیره شول، تاسو ولګوئ نو په کم ځای کې چې ډیر وي نو د هغه ځای نه ورو ورو خورېږي، په کم ځای کې چې لږ وي. دغه شان دی که ته اکسیجن ته وګورئ، کاربن ډای اکساید ته وګورئ، آینز ته وګورئ، چې په کم ځای کې ډیر وي د هغه ځای نه هغه ځایونو ته ځي، په کم ځای کې چې لږ وي. نو وګورئ دا مطلب مختلف څیزونه شول زموږ سره. که هر یو سبستانس دی، که هر یو مالیکول دی، نو مطلب چې دا زموږ سره د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي، دې ته موږ څه وایو ډیفیوژن ورته وایو. خو یاد ساتئ په اسماسس په کیس کې به زموږ سره مومنت اف واټر مالیکولز اونلی، په دې کې به زموږ سره صرف د واټر مالیکولز مومنت وي. واټر به زموږ سره د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي، بل مالیکول نه. ټیک شو. یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی H2O واټر مالیکولز چې کله د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي نو دا به اسماسس وي. ټیک شو. نو یو فرق پکې دا شو. بل خبره زموږ سره دا ده چې په ډیفیوژن کې به ممبرین آر وداوټ ممبرین، یعنی مطلب ډیفیوژن زموږ سره د ممبرین په موجودګۍ کې هم کېدای شي او که ممبرین نه وي موجود نو د دې نه بغیر هم کېدلی شي، دې ته موږ ډیفیوژن وایو. څنګه؟ لکه ګورئ مطلب سیل ته د اکسیجن ضرورت دی او اکسیجن بهر ډیر وي، نو دا به چې کوم دی زموږ سره سیل ته دننه راشي، نو په دې ځای کې پکې ممبرین انوالو شو که نه. ټیک شو. دغه شانتې په سیل کې دننه زموږ سره چې کوم دی ریسپیریشن شوی وي، د هغې په ریزلټ کې کاربن ډای اکساید پیدا شوی وي. دغه کاربن ډای اکساید د سیل نه بهر ته راوځي، ځکه چې د سیل نه بهر کاربن ډای اکساید کم وي، نو مطلب زموږ سره دلته پکې بیا ممبرین انوال شو. نو مطلب زموږ سره اکسیجن که دننه راځي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته، او که کاربن ډای اکساید د دننه نه بهر ته ځي د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته، په دې دواړو کیسز کې زموږ سره چې کوم دی ممبرین انوال دی، سیل ممبرین، نو دا هم زموږ سره څه شی دی ډیفیوژن دی. دغه شانتې که ته آینز ته وګورئ که نه، مطلب مختلف قسم آینز دي، سوډیم آینز، پوټاشیم آینز وغیره وغیره، نو دې لپاره خپل چینلز لګېدلي وي په دې ممبرین کې، او مطلب دا د دې ممبرین نه راپاس کېږي، دننه راځي، یا مطلب د دننه نه بهر ته ځي خو مطلب ممبرین پاس کوي. نو په دې کیسز کې که تاسو وګورئ نو ممبرین په دې کې انوال دی، دې ته موږ ډیفیوژن وایو. اوس که دې کیس له راشي یعنی مطلب دا اوبه دي. ټیک شو که دا تاسو سره یو لوښی دی، یو بیکر دی، په دې کې چې کوم دی نو دا څه دي، دا پکې اوبه دي داسې، صحیح ده. او دې ته تاسو انک ور واچو، صحیح م ور واچوله، ریډ انک دی یا بلیک انک دی، خو مطلب یو ډراپ دوه صحیح م ور واچوله، نو دا به په دې اوبو کې زموږ سره را چې کوم دی نو ورو ورو خورېږي، نو دا هم زموږ سره ډیفیوژن دی. یعنی مطلب دې ځای کې تاسو دا ډراپ ور واچو نو دا به په دې ټولو اوبو کې ورو ورو خور شي او یو شانتي به شي، نو دا هم زموږ سره ډیفیوژن دی. دغه شانتي که تاسو د چینو شربت کوئ نو دا چې کوم لوښی دی په دې کې دا اوبه دي، واټر دي. ټیک شو کنه. او دې ته تاسو شوګر ور واچول یا مطلب زموږ سره چې کوم دی چینی ور واچول، نو دغه چینی خو راشي او په دې یخ کې کېني، خو چې بیا کله تاسو داسې ولړئ یا مطلب ټایم یې وشي نو دا چینی به کې پخپله حل شي او په دې ټولو اوبو کې یو شانتي خواره شي، نو دا هم زموږ سره ډیفیوژن دی. دغه شانتي که تاسو پرفیوم یا مطلب سپری یا عطر ولګوئ او یا مطلب پخپله یې ونه لګوئ خو په یو کمره کې په یو ځای باندې وکئ ویې لګوئ، نو په هغه ځای کې زموږ سره چې کوم دی دغه مالیکولز ډېر دي، خو څه ټایم پس په دې ټوله کمره کې دغه بوی خور شي، نو دا هم زموږ سره چې کوم دی ډیفیوژن دی. نو ګوره په دې کیسز کې زموږ سره ممبرین نه دی انوال. ټیک شو که نه، بغیر د ممبرین نه دا پروسس کېږي، او په دې ځای کې چې کوم دی نو زموږ سره ممبرین انوال دی. نو ځکه موږ دا خبره کوو چې ممبرین پکې وي او کله پکې نه وي، خو مطلب زموږ سره چې کوم دی دا ډیفیوژن دی. ټیک شو. خو که مونږ اسماسس له راشو نو سیمی پرمیبل ممبرین په دې کې خامخا انوال وي، یعنی مطلب سیل ممبرین په دې کې خامخا انوال وي. نو د سیمی پرمیبل ممبرین نه مطلب دا دی چې څه څیزونه د دې ممبرین نه پاس کېږي او څه نه پاس کېږي د سیل ممبرین نه، په دې وجه باندې دې ته مونږ سیمی پرمیبل ممبرین هم وایو، نو دا به پکې خامخا انوال وي. ټیک ده که نه. یعنی مطلب که مونږ اوبو ته وګورو واټر ته، نو چې کله دا د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي او د سیل ممبرین نه پاس کېږي، نو دې عمل ته به مونږ څه وایو، اسماسس به ورته وایو. نو ګوره اوبه هم پکې راغلې او ممبرین هم پکې راغلی. ټیک شو. نو دا د دې لپاره شرایط دي، دا به پکې خامخا وي، صحیح ده. اوس زموږ سره چې کوم دا اوبه دي که نه، دا واټر، نو آیا دا به په مخه د بهر نه دننه ځي که نه، دا به د دننه نه بهر ته هم راځي. نو د دې لپاره تاسو دا خبره یاد ساتئ چې واټر مووز فرام هایپوټانیک سولوشن ټو هایپرټانیک سولوشن. اوبه به زموږ سره د هایپوټانیک سولوشن نه هایپرټانیک سولوشن ته ځي. ټیک شو که نه. یعنی مطلب که دا خبره تاسو په ادر ورلډز کې وکئ، په نورو الفاظو کې، نو دا خبره تاسو داسې هم کولی شئ چې اوبه به په مخه زموږ سره د ډایلوټ سولوشن نه کنسنټریټډ سولوشن ته ځي. ټیک ده که نه.
اوس دا کېدای شي دا څلور واړه ټکي تاسو نه پېژنئ چې هایپوټانیک څه ته وایي، هایپرټانیک څه ته وایي، ډایلوټ څه ته وایي او کنسنټریټډ څه ته وایي. نو ګورئ دې سلوشن ته تاسو وګورئ، دا یو سلوشن شو، دا بل سلوشن شو. ټیک شو کنه؟ په منځ کې چې کوم دی دا ممبرین دی. نو ګورئ اوس دا چې کوم زموږ سره اوبه دي نو اوبه خو یو شان دي کنه، دلته چې څومره اوبه دي نو دومره اوبه دلته هم دي. خو که اوس تاسو دې ته سلوټ ور واچول، یعنې مطلب چینی م ور واچول یا مالګه م ور واچول نو سلوټ م ور واچول، دې ته هم ډېر ور واچول او دې ته هم لږ ور واچول. نو ګورئ دې کوم ته چې ډېر ور واچول دا هایپرټانیک شو او دې کوم ته چې لږ ور واچول دا هایپوټانیک شو. یا دې کوم کې چې ډېر دي دا سلوټ نو دې ته کنسنټریټډ وایي، یعنې مطلب ډېر کنسنټریشن دی پکې د سلوټ. او دا کوم چې زموږ سره لږ دی پکې دې ته ډایلوټ وایي. ټیک ده که نو مطلب اوبه به په مخه د هایپوټانیک نه هایپرټانیک ته ځي یا اوبه به په مخه د ډایلوټ نه کنسنټریټډ ته ځي. ټیک ده که نه؟ لکه څنګه ګورئ دا مطلب زموږ سره چې کوم دی یو لوښی دی، په دې کې چې کوم دی یو سیمي پرمیبل ممبرین دی. اوس د یو طرف ته هایپرټانیک سلوشن دی یا مطلب کنسنټریټډ سلوشن دی او د بل طرف ته هایپوټانیک سلوشن دی یا مطلب ډایلوټ سلوشن دی. نو په دې کیس کې تاسو ښه په غور باندې وګورئ دا اوبه به د دې ځای نه دې ځای ته ولې راځي؟ ځکه به راځي چې موږ خو دا وایو که نه چې په اسماسیس کې به اوبه انوال وي، نو اوبه خو شته. ټیک ده؟ دلته مو اوبه دي، دلته مو اوبه دي. بله خبره دا ده چې موږ دا خبره کړې ده چې سیمي پرمیبل ممبرین به پکې انوال وي، نو دلته پکې سیمي پرمیبل ممبرین هم دی. خو اوس دا بله خبره چې موږ کوو چې یاره زموږ سره movement of molecules from higher concentration to lower concentration، دا به د higher concentration نه lower concentration ته ځي. نو اوبه خو دلته چې څومره دي نو دومره دلته هم دي، نو دا خو یو عمره اوبه دي. موږ څنګه وایو چې مطلب دا سیوا اوبه دي او دا لږې دي نو ځکه به دا دې خوا راځي. نو په دې کنسپټ باندې ځان ښه کلیر کړئ. ګورئ دلته چې څومره مالیکیولز دي د سلوټ په هغې باندې دا اوبه تقسیم کا چې د یو یو سلوټ مالیکیول څومره چې کوم دی نو اوبه راسي، او دغه شان دي چې دلته څومره سلوټس دي په دې باندې دا اوبه تقسیم کا چې د یو یو مالیکیول څومره سلوټ چې د یو یو سلوټ مالیکیول څومره واټر مالیکیولز راسي. ټیک ده؟ نو ګورئ ښکاره خبره ده دلته چې کوم دی په یو سلوټ مالیکیول باندې واټر مالیکیولز ډېر دي او دلته په یو یو سلوټ مالیکیول باندې واټر مالیکیولز کم دي. ټیک ده که نه؟ یعنې مطلب ځکه تاسو ته داسې ووایم چې یو ګیلاس دوه ګروپونه دي، په یو ګروپ کې 10 کسان دي، په بل ګروپ کې 15 کسان دي. د یو ګروپ له هم تاسو یو جیګ اوبه ورکړئ یا شربت هم ورکړو او د بل ګروپ له هم تاسو یو جیګ اوبه یا یو جیګ شربت ورکړو. نو ګورئ ښکاره خبره ده یو جیګ اوبه په 10 کسانو باندې کمې دي او یو جیګ اوبه په 15 کسانو باندې ډېرې دي. نو دغه شان خبره دلته هم ده، دا اوبه په دې سلوټ مالیکیولز باندې ډېرې دي او دا اوبه په دې سلوټ مالیکیولز باندې کمې دي. په دې وجه باندې به دا اوبه چې کوم دي دا واټر مالیکیولز دا به د دغې سلوشن نه دې سلوشن ته رااوړي دې خوا. ځکه موږ وایو چې واټر زموږ سره په اسماسیس کې د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي او دا به سیمي پرمیبل ممبرین پاس کوي. ټیک ده که نه؟ نو دې عمل ته موږ څه وایو اسماسیس. نو کله چې دا اوبه راوړي دې خوا نو څه ټایم پس به دا اکویلیبریم څنګه مینټین کوي، مطلب هغه بیلنس به څنګه راولي. دا به داسې شي ګورئ ورته دې ډایګرام له اوس راشئ. ټیک ده که نه؟ ګورئ دې طرف ته اوبه راغلي دي نو دې طرف ته د اوبو دا سطح بر اوچته شوې ده او دلته چې کوم دی نو د اوبو سطح لاندې تللې ده. ټیک ده که نه؟ نو یعنې مطلب اوس پکې دا سلوټ مالیکیولز داسې لږ کلاو پراته دي او دا سلوټ مالیکیولز اوس لږ تنګ پراته دي. نو مطلب د دې سلوټ مالیکیولز چې څومره فاصله ده په خپل منځ کې دغه عمره فاصله د دوی هم شوه. مخکې د دې سلوټ مالیکیولز فاصله سیوا وه او د دې سلوټ مالیکیولز فاصله کمه وه. ټیک ده که نه؟ نو امید دی چې ډېر ښه به پوه شوي یې. ټیک ده که نه؟ چې موږ څنګه وایو چې اوبه یو شانتي دي نو بیا موږ څنګه خبره کوو چې اوبه به زموږ سره چې کوم دی د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته راځي، ځکه چې دا په سلوټ باندې ډیپینډ کوي. ځکه خو موږ دا خبره وکړه چې د هایپوټانیک نه به هایپرټانیک سلوشن ته راځي یا د ډایلوټ سلوشن نه به کنسنټریټډ سلوشن ته راځي. نو اوس دې ځای باندې هم تاسو کلیر شوي چې یعنې مطلب ضروري نه ده چې اوبه به خامخا په مخه سیل ته دننه ځي. که فرض که بهر سلوټس ډېر وي نو بیا اوبه د دننه نه بهر ته راځي او که دننه سلوټس ډېر وي نو بیا به اوبه د بهر نه دننه ته ځي. یعنې مطلب که دا ځای کنسنټریټډ و نو اوبه به د دې ځای نه دې ځای ته راځي او که دا ځای کنسنټریټډ و نو اوبه به د دې ځای نه دې ځای ته ځي. کنسنټریټډ طرف ته به ځي، هایپرټانیک طرف ته به ځي. ټیک شو؟ نو دغه بل ډیفرنس شو. بل
مومنت اف سولوټ. په ډیفیوژن کې زموږ سره مومنت اف سولوټ کیږي، یعنی مطلب سولوټ مالیکولز به کوم دی د هایر کنسنټریشن نه لوور کنسنټریشن ته ځي. ټیک ده کنه. او چې کوم زموږ سره اسماسیس دی نو په اسماسیس کې به زموږ سره مومنت اف سالوینت مالیکولز ناٹ سولوټ. ټیک ده کنه. ګورئ لکه څنګه سولوټ مالیکولز مثال تور په دې ځکه چې کوم دی اوس مونږ یو بل بیکر واغستو او په دې ځکه مونږ یو ممبرین ولګو، خو په دې کې مونږ مطلب سوري چې کوم دی نو کولاو پرې خودل. صحیح ده. نو وسه او به یو شان دي خو سولوټ چې کوم دی دلته ډیر دی او دلته کم دی. نو دا ممبرین کې خو سوري چې کوم دی کولاو دی کنه. نو په دې وجه باندې دا سولوټ مالیکولز به دغه ځای نه دی خو راوړي او سټ امپاس به چې کوم دی دا داسې شي، مطلب سولوټ دلته او دلته به یو برابر شي. خو که اوس مونږ دلته اسماسیس لرا شو نو په اسماسیس کې به زموږ سره مومنت اف سالوینت کیږي، یعنی مطلب زموږ سره چې کوم دی د سولوټ مومنت به نه کیږي بلکې د سالوینت مومنت به کیږي. اوس سولوټ او سالوینت څه ته وایي؟ یعنی مطلب که تاسو د چینو شربت وکئ نو دا چینی چې کوم دی دا په لږ مقدار کې تاسو ورچولی دي نو دا سولوټ دی، او دا اوبه چې کوم دی دا په ډیر مقدار کې دي نو دا سالوینت دی. ټیک ده کنه. یا مطلب کم سیز چې حل کیږي هغې ته سولوټ وایي او کم سیز چې حل کوونکی دی هغې ته سالوینت وایي. صحیح ده کنه. نو یعنی مطلب زموږ سره دلته به د اوبو مومنت کیږي، د سالوینت مومنت به کیږي. صحیح ده کنه. ولې؟ ځکه چې دلته چې کوم ممبرین لګېدلی وي نو د دې سوري به واړه وي ډېر زیات، د سیمي پرمیبل ممبرین دی. نو په دې ځای کې به زموږ سره اوبه خو دې خوا راپاس کېدلی شي یا اخوا به هم پاس کېدلی شي، خو سلوټ چې کوم دی نو دا به اخوا دې خوا نه شي پاس کېدلی. په دې وجه باندې د بیلنس دپاره اوبه به پسې دې خوا راوړي او دا بیلنس به برابروي. ټیک ده کنه. نو مطلب زموږ سره به هغه بیلنس په دې شکل کې بیا برابر شي. دلته چې د یو سلوټ مالیکولز په سر باندې څومره اوبه دي دغه عمره اوبه د یو سلوټ مالیکول په سر باندې دلته هم دي، خو دلته دا بیلنس ګډوډ و، په دې وجه باندې پسې دا اوبه دې خوا راتلې، د هایپوټانیک نه هایپرټانیک ته راتلې یا د ډایلوټ نه کنسنټریټډ ته راتلې. ټیک ده کنه. ښه اوس د دې مثالونه خو تاسو ولیدل، یعنی مطلب اکسیجن، کاربن ډای اکساید، آینز مختلف قسم کنه، مطلب سوډیم، پوټاشیم، کیلشیم وغیرہ وغیرہ، انک، صحیح مې دغه شانتي شوګر، پرفیوم، عطر وغیرہ، دا مثالونه شول. ټیک ده کنه. دلته به اوس کوم داسې ریل لایف اگزامپل وي. نو ګورئ ریډ بلډ سیل نه دی آر بي سي، کله چې دا تاسو په هایپوټرانیک سولوشن کې کېږدوئ نو مطلب بیا به اوبه آر بي سي ته دننه ځي او دا به پړسېږي داسې او کېدای شي څه ټایم پس ومشلېږي. ټیک ده کنه. نو مطلب په هایپوټرانیک سولوشن کې ریډ بلډ سیل ته دننه اوبه تلل دې عمل ته څه وایي؟ اسماسیس. دغه شانتي که دغه ریډ بلډ سیل مونږ په هایپرټرانیک سولوشن کې کېږدو نو بیا به د ریډ بلډ سیل نه اوبه بهر ته راوځي نو دا به شرینک کیږي. ټیک ده کنه. مطلب راغونډېږي به، دې عمل ته کرینیشن وایي. ټیک شو. او بل چې کوم ښه مثال چې کوم تاسو پیژنئ نو هغه داسې دی چې دا پلانټس نه دي، پلانټس بوټي کنه، دې کې چې کوم دا جرړې وي په دې جرړو پسې انتهایي نري نري د ویښتو په شانتې څیزونه موجود وي، دې ته روټ هیر وایي. ټیک ده کنه. روټ هیرز. او دغه روټ هیرز چې کوم دی نو دې کې چې کوم سیلز لګېدلي وي دې ته اوبه دننه راځي نو دا بوټی چې کوم دی بیا د اوبه اخلي بره او هغه چې کوم دی نو برابرېږي. ټیک ده کنه. شین ولاړ وي، ایغ نیغ ولاړ وي. صحیح ده. اوس که مطلب زموږ سره په ځمکه کې اوبه کمې وي نو بیا چې کوم دی نو بوټي ته اوبه هغه شانتې نه ورځي. ټیک ده کنه. ځکه چې مطلب په بوټي کې هم اوبه کمې دي خو په ځمکه کې هم اوبه کمې دي نو په دې وجه باندې د ځمکې نه بوټي اوبه نشي اخیستلی، په دې وجه باندې دا بوټي مړاوی کېږي. خو چې کله مونږ پټي له اوبه خر ورکو، یعنی مطلب دې بوټي له اوبه ورکو نو بیا د ځمکې کې چې کوم سلوشن وي نو دا څه شي؟ هایپوټانیک شي. او دا بوټي خو په دې کې چې کوم اوبه دي او کوم سلوټس دي پکې نو دا هایپرټانیک دی، په دې وجه باندې د دې ځمکې نه اوبه دې بوټي ته دننه ځي نو دا بوټی چې کوم دی نو اوبه واخلي تنې ته او جرړو ته او پاڼو ته او هر ځای ته ورسي نو بوټی ایغ نیغ شي او شین شي. ټیک ده. نو امید دی چې تاسو به په ډیفیوژن او اسماسیس باندې ډېر ښه پوه شوي یئ. صحیح ده.